والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دا عربي جبي دزدكري خبرونا يا دا قرآني جبي دزدكري خبرونا ولانديكم لك سنجا جزمو أستاسو دا خبروني ترزو العمل وطريقة دا لك تغييرم خبلي خبروني تور كرادة تخبلو أوردونكو أو دخبلو منوالو بغوختنا مان أو هنغا دا چي قلوم لسر كده عربي جبي غرامر ترازو يا قواعد ويو ورستا باقي وقت كي منغو تاسو دا العربية بين يديك دوهم كتاب تخا كم مقرر زيتا چرا سيدليو دا هماغي درس جريان ولكو نزمونغ استاسو دا نن رازي درس دا عربي جبي پا قواعدو كي يا دا عربي جبي دا غرامر تخا جملة مفيدة دا تير درسونا مواخص دا نحو او يا صرف سنگا پیداش مختلف دا علماء و اقوال مو پاكي ذكر بيامو پا کمو مرحلو باني چي نحو مخبوران دي تلي هاگا مواخص اغا علت يا اغا سبب چي دا غي دا وجه دا نحو قواعد وزاكيدو تا ضرورت پیدا كدو پا دي مهم رانوا چو يا ضرورت پیداش بيامو دا نحو تعريف واخستو بيامو دا صرف تعريف واخستو لغوية و اصطلاحي او پا اخيرا كمو دا دوالو فرق هم مقول چه نحو تتوي او صرف تتوي او بيامو اللي چه نحو كم كار كي او صرف پا يوا كلمة كي كم كار كي در خلص مونگو استاسو دا تيرو خبروانو درسونو چه پا خلاصة توقع مونگو تاسو فقط رانا پی واچه ولا دا دي پا خاطر چه زمان دا منوالو ذهن تا دوباره راشي او تازه شي او د نن ورځې خبرون د ذهن بالکل آماده شي تر اوسه چې موږ تاسو د قواعدو په رابطه باندې درس ورکولو هغه ټول بدايات و ځنی د نحو کتابونو ذکر کړي او ځنو نه دي ذکر کړي مقدمه ډیره طولانی کیده ځنی مسائل ما خپل پریښودو چې تر څو اصل د موضوع ته داخل شو مقدمه کې ډیری خبری وی چې مونږه پریخود خو هغه زده کوونکي یا د عربي ژبې مینهوال کولی شي چې د خپلې ورځنۍ مطالعې څخه یې لاسته راوړي لکه د نحو او صرف د قواعدو مختلف کتابونه یعنی مراجع کومې په اول سر کې ولیکل شو کومې قوي کتابونه دي کومې کمزوري کتابونه دي کومې د ابتدا والا دپاره دي کومې د متوسطې والا دپاره دي یعنې داسې تر اخره د هرې مرحلې خپل کتابونه معلوم دي دغه معلومات زده کوونکي د ورځنۍ مطالعې لارې کولی شي لاسته یې راوړي راځو نن ورځ درس دا جمله مفیده جمله مفیده څه ته وایي په دې رڼا اچو بیا وروسته وایو جمله مفیده د څو کلمو څخه جوړیږي څو کلمې ورته لازمي دي که نه هدې معلوم نه دی او درېیم نقطې ته چې اشاره کول غواړو هغه د جملې مفیدې دپاره ژوندي مثالونه دي چې زده کوونکو ته به انشاءالله مونږه وړاندې کړو او د زده کوونکو د ذهن د ښه پراخوالي په خاطر باندې او د ښې زده کړې په خاطر مونږه مثالونه ورځیني مثالونه هم ورکوو وروسته څلورمې نقطې ته راځو کلمه او د کلمې اقسام ذکر کوو کلمه او د کلمې اقسام ذکر کوو او د هر قسم تعریف تفصیلا ذکر کو دا زموږ ستاسو خلاص درس دی د قواعدو رازو تفصیل ده جمله مفیده څه ته وایي هغه ترکیبه یا هغه ترکیب چې هغه سامع ده یا مخاطب ده پوره فهم ورکوي د دغې جملې په رابطه باندې یا سامع او مخاطب تی نه د اورېدلو په وخت کې پوره فهم اخلي په معنا یې پوره پوهیږي همدې ته جمله مفیده ویل کیږي ګوره مونږ تاسو وایو هغه ترکیبه یا هغه ترکیب معنی ده چې یوه کلمه به نه وي دوه کلمې یا درې یا څلور یا پنځه یا لا اتناهي عدده پورې دې ته به مونږ تاسو جمله مفیده وایو یعنې معنی ده چې یو ځان ته یوه کلمه جمله مفیده نه شي کېدی باید دوه کلمې یا درې یا د درېو څخه زیاتې بل شرط چې مونږ تاسو ویلې باید فایده ورکړي اوس که دوه کلمې یو ځای شي یا درې کلمې یو ځای شي او سامع او یا مخاطب ترې هیڅ مفهوم وانخلي بیا هم موږ تاسو ورته جمله مفیده نه وایو اگر که دوه کلمې یو ځای شوي لومړی شرط چې باید ترکیب وي دوه یا درې یا څلور کلمې وي او دویم شرط باید سامع ته او یا مخاطب ته فایده ورسوي پا
برفع دتري وخل نو بيادي تمن غطاسو تسوايو جملة مفيدة وايو زني العربي جبي دي جرامر علماء زني ديتا كلام هم واي كلام وتهم واي مثالون درازو جملة مفيدة مثالونا لك مثل من غطاسو البستان جميل باغ خستدي وسك سامع دا جملة واوري برا مفهوم تري خستلش ضرورت نه پیدا کیږي چې پوښتنه وکړو د متکلم مقصد لاسته راوړي چې متکلم دغه خبره د څه دپاره وکړه نو سمدستي ذهن پرې خلاصیږي چې متکلم دا خبره وکړه د دې په خاطر چې مقصد دا دی ماته ښایي چې باغ ښایسته دی یا هذا کتاب دا کتاب دی سامع چې کله اوري مفهوم ترې اخلي دا دوه کلیمهیي جملې دي چې د دوو کلمو نه جوړې شوې دي ممکن منگو تاسو داسی جملو سره مخ شو چه آغا دو کلمه نوی بلکه دری وی چلور وی پینزه کلمون جوری وی جمله مفیده وی سامعتا و مخاطبتا پورا معلومات ورکوی او داغا سر پی پورا اخلاصی گی دا نقطه خو هم منگو تاسو وقتا چه باید جمله مفیده دو کلمه او یا دری او یا دا دی چه خزیاتی اینی مانا دا چه یو کلمه بنوی دل ترازو اوی نقطه تا اشاره کول غوارو او هغه دا چې ممکن د ځینې مینهوالو په ذهن کې یو سوال پیدا شي عربان چې وایي قم یا اجلس یا نورې داسې کلمې چې کله استعمالوي په خپله ژبه کې یوه کلمه ده خو سامع ته یا مخاطب ته پوره معنا ورکوي هغه ترې پوره معنا اخلي استفاده ده کولی شي لکه قم یوه کلمه ده قم معنا پاڅه او اجلس معنا کینه یعنی زمون قاعده بندی اعتراض دی او قسم که مونږ تاسو ول چې جمله مفیده باید د دوه کلمو نه کا معنی دلته خو یو کلمه راغله د دغه سوال په جواب کې مونږ تاسو دومره ویل شو چې قم ځانته کلمه نه ده قم هغه لفظ او هغه کلمه ده په دې باندې مونږ تاسو تلفظ کړه خو د دې په څنګ کې ضمیر مضمر دی چه معنی قوم انتا پا داغی بان تلفوز نده شوی نو معنی دا کم الفاظ چه ملفوز دی او تلفوز پیش شوی ده او کم الفاظ چه ملفوز ندی او پا ذهن که ده سامیا و یا مخاطب ذهن ترازی دوارا چوزه که بید و کلمه جوریگی او زم استاس قاعدی تا برابریگی چه باید جمله مفیده دو کلمه او یا دو تخزید نو معنی دا قوم انتا انتا پا که ضمیر مستتر ده چاته چې اشاره کیږي هغه ته راجی همدا رقم ته اجلس انت قم انت ته پاڅه اجلس انت ته کینه دا خو لومړنۍ قاعده وه چې موږ تاسو د جملې مفیدې په تړه واخیست د نن ورځې د عربي ژبې د قواعدو په درس کې لږ همدغه قاعده تفصیلي کوو او لږ مخ په وړاندې هم ځو ځکه زموږ ستاسو د قواعدو درس وروسته پاتې دی راځو دویمه قاعده اخلو د کلمې د اقسامو تر عنوان لاندې د کلمې اقسام کله چې موږ تاسو وایو دوه کلمې درې کلمې څلور کلمې جمله مفیده باید دوه کلمې وي جمله مفیده باید فلان وي دا تر اخره باید کلمه وپیژنو چې کلمه څه ته وایي دغه کلمه د شهادت نه ده دا لغت ښیي یا عربان موږ تاسو چې لغت وایو یا مفرد وایو یا عربان ورته کلمه وای د کلمې اقسام یاد عربی ژبې په قواعدو کې چې کلمه استعمالیږي کلمه د شهادت نه بلکې عامه عربی ژبې قواعد استعمالی چې کلمه په څو قسمه راځي د کلمې اقسام موږ تاسو ته وای چې کلمه په درې قسمه ویشل شوی یا به اسم وي یو لغت چې موږ تاسو ته راځي یو لغت سره چې موږ تاسو مخ کیږو د درېو قسمونو لاندې به یو قسم وي لازمي یا به دغه کلمه یا دا لغت چې موږ تاسو ته په لاس راغلی یا به اسم وي که اسم نه وي نو فعل به که فعل نه وي نو حرف به وي لازمي دغه درېو اقسامو نه به یو نوع او یو ډول وي نو لغت په درې قسمه دی په عربي ژبه کې یا به اسم یا به فعل وي یا به حرف د دې نه خالي کیدی نه شي راځو اوس هر یو تعریفو چې اسم څه ته وایي
فعل ستواي أو حرف ستواي. عربان واي اسم هر هغا لفظ دويل كيجي چه داغي دلالت يا پا انسان كيجي يا پا حيوان كيجي أو يا پا نباتاتو يا پا جماداتو باندي كيجي. هم ديتا اسم أو ينوم ويل كيجي لك أحمد محمود حامد دا طول دا اسماء ويل كيجي چه يا پا انسان دلالت كريوي يا پا حيوان او یا پا جماداتو باندی یا پا نباتاتو باند دلالت وکری داغی لفظ او داغی لغت داغی کلمی تا منگو تاسو اسم وایو. داخو اسمو تاسو فعل تاو فعل ستاوی فعل هر هغا لفظ یا هغا کلمه یا هغا لغت چی هغا دلالت پچکی یو کار کول پا یو خاص وقت کار کول پا خاص وقت چی دلالت پی وکری دی تا فعل وای. هر هغه لفظ یا هغه لغت چې هغه دلالت په کار کولو کوي او دغه کار کول په یو خاص وخت کې خاصه زمانه کې وي هم دې ته فعل وایي. بیا وروسته انشاءالله ممکن تفصیلي به راشي چې فعل په څو قسمو ویشل شوی دی. دغه خاصه زمانه چې موږ تاسو وایو معنا ده چې یا په ماضي کې یا په مضارع کې او یا فعل به په درې قسمو ویشل کېږي، فعل ماضي او فعل مضارع او فعل امر. یا به ماضی وي یا به مضاری وي، یا به ماضی کې دا کار شو یا به په مضاری کې دا کار شو. دغه ټول کارونه چې په یوه خاص زمانه کې وشي همدې ته موږ تاسو فعل وایو. لکه ضربه وهل یوم په تیره زمانه کې فعل ماضی شو، یضربو فعل مضاری حال حالت شو، اوس وهی سیضربو زر دی جواب یو، یا اکالا وی خورو تیر زمانه کی خورده لیو، یا اکولو او سی خوری خوراکی جریان لیو سایا اکولو زرده چو بی خوری. او کل بی امر رازی فعل امر ده اخرى رازو حرف ته چی حرف ستوای درم دول ده کلمی حرف حرف هاگه لفظ دویل کیگی چی داغی معنا زانتا هیت معنا نور کبی زانتا هیچ معنا نور. کلم په عربي ژبه کې چې د بلې کلمې سره یو ځای راشي بیا معنا هم ورکوي خو ځان ته چې راشي معنا نه ورکوي، همدې ته حرف ویل کېږي. لکه حروف په عربي ژبه کې موږ تاسو ته معلوم دي چې من علی فی عن الى دا ټول دي ته حروف ویل کېږي. په جمله کې راځي معنا هم ورکوي خو چې د بلې کلمې سره یو ځای راشي ځان ته معنا نه ورکوي. اوس موږ تاسو وایو فی پکی، اوس چی شی پکی هیڅ معنا نه ورکوي، پر مفهوم نه راځي. یا علی د پاسه اوس هیڅ معنا نه ورکوي، چی شی د پاسه. نو چې کله د بل لغت سره راشي القلم علی الکتاب، القلم علی الکتاب اوس د دوو کلمو منځ کې راغی، دوو کلمو سره یو ځای استعمال شو نو علی معنا ورکوي. موږ تاسو جمله معنا کو القلم علی الکتاب، قلم د کتاب د پاسه دی، اوس دلته معنا ورکوي علی خو غزان تراشی علی د پاسه هیڅ معنا نه ورکوي. دا اوس موږ تاسو د عربي ژبې د قواعدو یا د عربي ژبې د ګرامر الان غونې معلومات چې موږ تاسو د زده کوونکو په درانه چوپړ کې وړاندې کړو د الله تعالی څخه غوښتونکي یم چې فایده مو ترې اخیستې وي. راځو مقرر کتاب ته العربیه بین یدیک دوهم کتاب شپاگم برخه شپاگ دیرشم درس یو سلو ات دیرشم نمبر صفحه. زمگو استاسو ده دی کتاب طرز العمل و طریقه هر درس شروع کیگی، ده هر درس پا ابتدا یا شروع کی منگو تاسو تا یا نوی لیکن را کوی خپل اهداف لریده او یا دو کسی زمون حواره را کوی آغا هم خپل اهداف و خپل مقصدونه ده. خود نن روزی درس کی شپاگ دیرشم درس کی که منگو تاسو خپل کتابون تا زیر شو منگو تاسو تا نوی لیکن را کوی دیوی خاصی موضوع پا تلاو باندی لیکن را کوی غالی چی دزده کون کو پا عربی شبا باندی لیکن و مهارت قوی او پیوریش. کلا کلا منگو تاسو یو جبا یادم خواه پا اغا جبا که یو موضوع یو پرگراف نشو لیکل دست منگو تاسو نقصانات اینی دیر کرد. منگو تاسو دانت پختانه وایو یا فارسی زبان وایو، فارسی وایو مورانه جبام دا لیکل پینش کن یو مضمون لیکل دغه مهارتونه را کی نیل.
نو د کتاب علم یا د کتاب مؤلف غواړي چې زده کوونکي باید په یوه ژبه کې هر اړخیزه معلومات ولري په هر فن کې د ټولو نه مخکې روان. نو هماغه ده چې موږ تاسو ته دلته د عربي ژبې لنډه لیکنه راکوي، کیف تختار مهنتک، د دې عنوان لاندې ته به څنګه خپل ځان ته وظیفه انتخابه یا خپل ځان ته به خپل د زندګۍ مرګلی کار انتخابه چې ابدي ابدي ستا همدا کار همدا د پیشه همدا د وظیفه وي. د دې په خاطر موږ تاسو ته داسې لیکنې راکوي چې لیکنو مهارت مو پیاوړی او قوي شي. همدا رقم ته د لغاتو ذخیره هم ورسره پیاوړی کیږي. ممکن داسې نوي لغات درته ذکر کړي چې تا مخکې نه وي یاد. د جملو ذخیره دې هم پیاوړی کیږي. ممکن دوه لغات ستا یاد و درې څلور کلمې دې یادې وي خو تا یو ځای کولی نه شوې، پر مفهومه جمله دې ترې نه شو جوړول. دې ځکه هغه لغات چې ستا په ذهن کې و دلته یې درته یو ځای کړي و پر مفهومه جمله یې ترې جوړه کړي. د دې نه علاوه نورې ډېرې فایدې پکې شته. خو دغه مهارتونه په ځان کې څنګه پیدا کیږي؟ خپله طریقه او خپل طرز العمل غواړي. هغه دا چې په بار بار لوستلو باندې دا لیکنه او د دې نور هم مثله لیکنې ممکن موږ تاسو کې دا مهارت پیدا شي. نو د همدې په خاطر باندې چې موږ تاسو وایو یوه ژبه د پنځه مهارتونو نه جوړیږي، یو پکې د قراءت یا د لوستلو مهارت دی. زموږ ستاسو درس طرز العمل هم همدا دی چې داسې لیکنې یا داسې محاورې چې موږ تاسو ته راکوي دا موږ تاسو بار بار باید ولولو. او زه تاسو ته د منار اسلامي رادیو د سټوډیو څخه په ژوندۍ بڼه لولم، تاسو هم راسره غوږ شئ. خو باید زما لوستلو باندې زده کوونکي اکتفا ونه کړي. زه د دې په خاطر زده کوونکو ته یو کرتې دا لولم تر څو زده کوونکي غلط ونه لولي. د دې نه وروسته زده کوونکي باید بار بار ولولي، پوره په دقت سوچ او فکر سره ولولي تر څو پکې د عربي ژبې د لیکلو مهارت پیدا شي. همدا رقم ته د عربي ژبې د لوستلو سره هم آشنا کیدای شي. قراءة حرة، آزادة یا مستقلة لیکنه. اقرا النص، قراءة حرة آزادة لیکنه ته هم وای، او یا د یو طولاني لیکنه ته هم وای. مطلب چې کوم خاص حدود نه لري، چې دا به دوه کرښې وي، دا به درې کرښې وي، دا به څلور کرښې وي، دې ته هم قراءة حرة وایي. یا آزاده لیکنه، مستقله لیکنه، او یا نامحدوده لیکنه چې کوم حدود نه لري، په کوم ځای چې فهم یا مقصود ته ورسېدو په هماغه ځای بس کوي. رازو غوښتنه لري اقراء النص ولاندې لیکنه ولوله، وحل تدريباته في البيت، بیای تمرینونه په کور کې حل کړه. لتناقشه مع زملائک في الصف، د څه په خاطر؟ تر څو د خپلو مرګلو سره په صنف کې د دې تمرینونو په تړاو خبرې وکړي یا مناقشه یې ورسره وکړي. کیف تختار مهنتک، څنګه به خپله وظیفه یې خپله پیشه انتخاب یې. لاندې لیکنه زه لولم، تاسو راسره غوږ شئ. بیا که چېرته وخت د امکان په صورت کې به انشاءالله معنا او مفهوم هم واخلو، او که چېرته وخت نه و نو بیا به انشاءالله روان خبرونه کې د دې معنا او مفهوم هم وخت. خلق الله الخلق مختلفين في انفسهم وفي قدراتهم وفي اعمالهم لتستقيم الحياة ويخدم بعضهم بعضا. قال الله تعالى، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون والرزق يختلف من بيئة إلى بيئة وهو متفاوت بين الأفراد والبشر مسخر بعضهم لبعض الفقير مسخر للغني والغني مسخر للفقير يقول الرسول صلى الله عليه وسلم اعملوا فكل ميسر لما خلق له ولو عمل الناس
كلهم في مهنة واحدة لتعطلت بقية مصالحهم، ولكن الله سخر بعضهم لبعض لخدمة بعض، وهذا يأتي من اختلاف المهن والأعمال. فالمزارع على سبيل المثال يحرس ويأكل من زرعه، وغيره من خباز ومعلم وطبيب إلى آخر، وهؤلاء بدورهم يخبزون له ويعلمون أطفاله ويعالجون المريض من أسرته وهكذا. كان الشباب في الماضي يتعلمون مهن آبائهم في الغالب، حتى إذا كبروا علموا في هذه المهن، ولهذا كان يغلب على بعض الأسر الاتباط بمهنة معينة، حتى إنهم قد يسمون بها أو قد يعرفون بها. أما في العصر الحاضر فقد تغير الأمر، وأصبحت أغلب المهن والأعمال مرتبطة بالحكومات أو الشركات الكبيرة، ويواجه الشاب أول حياته مشكلة اختيار المهنة حتى يرغب فيها بعد انتهائه من الدراسة، وهذا قرار صعب يحتاج إلى تفكير، لأن له آثاره المادية والنفسية على الشاب في مستقبله حياته. فكيف يختار الشاب مهنته؟ ينبغي أن يعرف الشاب أين يضع قدمه قبل أن يختار لنفسه مهنة يعمل فيها ويكسب عيشه منها. ينبغي أن يتعرف إلى صفات نفسه وما لديه من نواحي القوة والضعف، وأن يتأكد من ميوله ويعرف ما يحب من المهن وما يكره. وإن صدق الإنسان مع نفسه يعينه كثيرا على اختيار مهنة المستقبل، وهو مطمئن إلى حسن الاختيار. وبعد أن يتعرف الشاب إلى نفسه وصفاته، ينبغي عليه أن يتعرف إلى عدد من المهن ليختار منها ما يناسبه، وهذا أمر ليس سهلا، فربما لا يجد المهنة التي تكون مناسبة له ولقدراته ولاستعداداته، وقد يجد الكبير من المهن المناسبة لميوله ورغباته. لكي يصل الشاب إلى قرار سليم يجب أن يكون مرنا. قربائد زدكونك متوجوسي زني لغات زدوكر تدريكر تكرارهم ددي بخطر كي زمنغا دا عربي جوي منوال دا مختلف مستويات دي. زني ابتدائي مرحلة كدي، زني بمتوسطي مرحلة كدي، زني دا بونتون مرحلة كي. خو بنابر هر مرحلة منك بنظر كي نسو داماغي مطابق درس واي چطولي مرحلتنا پا يو وقت كي استفادة وكري. نو زكا بعضي لغات يا زني كلمات ز مكرر وان. يجب أن يكون مرنا وأن يدرك أنه يستطيع أن يتقن مهنة معينة أكثر من سواه، وأن هناك مهنا أخرى لا يقدر على إتقانها. يحتاج الشاب إلى التدريب على المهنة التي يعتقد أنها تناسبه، وإلى اكتساب الخبرة فيها حتى يحصل على المهارات الأساسية والمعلومات الخاصة بها بطريقة عملية، وبذلك يعد نفسه للمهنة إعدادا كافيا. وتكثر المنافسة أحيانا حول بعض المهن دون بعضها الآخر، وبعض المهن لها بريق، غير أن أجر العاملين فيها قليل، فيجب أن يكون الشاب على علم بذلك حين يختار مهنته، وأن يعرف ميزات المهنة الحقيقية. والشاب الذي يعرف نفسه حق المعرفة
ويعرف الأعمال المختلفة، يصبح قادرا على اختيار ما يناسبه من المهن، فيجيء اختياره قريبا من الصواب. وعلى كل شاب أن يدرك أن الصفات الشخصية تنمو دنمان الشيزيتي، وأن الشاب قد يتغير في نفسه ويتبع ذلك اختلاف رغباته وميوله نتيجة لخبرة جديدة اكتسبها، أو ثقافة حصل عليها، أو معاشرته أناسا لم يعاشرهم من قبل. ومن الخير للشباب في أثناء دراسته أن يهتم كثيرا بالدرس والتحصيل، ومن الخير للشاب في أثناء دراسته أن يهتم كثيرا بالدرس والتحصيل قبل أن يصل إلى مرحلة اختيار المهنة، وأن يضع لنفسه خطة مرنة تسمح له بالتغيير والتصرف حسب ما يكتسب من خبرة وعلم. بآخر كليكي منهج وزارة المعارف بالمملكة العربية السعودية بالتصرف دوا أغلند لكنا تي منغطستي دو كيف تختار مهنتك تر عنوان لاندي راكليوا موضوع وركوي تنغا بخبل زانتا وزيفا يا بيشا اختياره دا هم دي بتلاوي منغطستا اوكدا وبراخ لكنا راكليوا زكا منغطستوي تي قراءة حرة معنى أزادة لكنا تنغا أزادة تي حدود نلاري كبه دوا كرخو كي مكمل شوا كبه دري كرخو كي مكمل شوا كبه لاسو كرخو كي مكمل شوا كم حد حدود نلاري دام دي دو جن ورتوي قراءة حرة دو زدكون كتخة زمنغا غختنا هم دادا چي يو كارتي پا اوري دلو باندي يا يو كارتي لوستلو باندي دو زدكون كو هدف نپورا كي او نخبل هدف ترسي دلسي چه اغا دا عربي جب زدكرا دا كو دا عربي جب منوال غاري چه عربي جب بايا دكري دالي كنا او دا سنوري دلي هم مثل لكني باید بار بار ولولی هر کلمه یا هر لغت چه نوی وی ده غیلا نکر خکش کری هم در رقم تک نوی جملو سر آشنا کی زان سر کتاب چکی ولی کی او بیا ده زان نه ده هم دغی موضوع پا تارا خپل ای ولی کنه جوڑ کری خپل ای ولی کنه وکری نو ده با انشالله زدکون که خپل هدف تا یو چه ناچه ورسی چه اغا ده عربی جبی یا ده قرآنی جبی زدکلال پا هم دیز بانی خپل اخبرونه پای ترسو پا اللہ تعالی مصبارم خو وقت ولري خاد أو بريلي وسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مننا جوان دي وسي أستاذ كورم ودان درانو دستانو لتاسي هم دير من نكوشي زموك